simple past tense تیره ساده زمانه. ډېر زده کوونکي پکې ستونزه لري وایي استاده نه پوهېږم په ډیټیلز باندې نه پوهېږم څنګه زه په تیره ساده زمانه کې یا سمپل پاست ټنس کې یوه جمله منفي کړم څنګه زه یو سوال وکړم څنګه جواب ورکړم نن به یې ووایو. سمپل پاست ټنس یوزیجز کارونې دي. نمبر 1 It is used to show an action or express an activity that started and ended at a particular time in the past. اول خو باید په ده پوه شي چې دا تعریف یې داسې ده چې دا یو عمل ښیي یا یو فعالیت بیانوي چې دغه عمل یا دغه فعالیت د کوم فعل سرته رسوي په تیره مشخصه یا په یو ځانګړې زمانه کې وخت کې پایل او سرته ورسېدله پای ته ورسېدله یعنی یو عمل دی په یو ځانګړي وخت کې شروع سو ختم سو. اوکې نو دا دته وایي simple past tense. مثلا وایو Jones played well last Friday. تیره د جمعې په ورځ جونز ښه لوبه وکړه یا وایي جونز ښه لوبه وکړه د تیرې جمعې په ورځ. نو په ده کې اوس هم لوبه کوي نه یعنی په last Friday دغه last Friday تیره جمعه د تا یو exact یا particular definite او specific time ده وخت ده مشخصه وخت ده چې یو عمل همغه وخت کې شروع سو او ختم سو. اوکې نو دا simple past tense ده او په simple past tense کې مونږ کوم فعل کاروو وروسته یې وایو. بل مثال Irene was at home 2 days ago. وای 2 ورځې مخکې ایرین په کور کې وه. صحیح ده؟ نو په دې جمله کې هم تاسو ګورئ وای 2 ورځې مخکې یعنې هلته specific time ده. Mr. Lee had a great time with his family last night. تیره شپه وای ښاغلي لی خپلې کورنۍ سره ډېر ښه وخت درلوده. څه وخت؟ last night. تیره شپه specific time یو عمل شروع او ختم سوی ده. ښه اوس راځو دې ته چې بله کارونه یا یوزیج څه ده وایي it is used okay it is also used to refer to past habits. وایي تیره زمانه هم کارول کیږي چې تیر عادتونه بیان کی تیر عادتونو ته راجع سي. Okay, مثلا وایو example Elise always wrote a letter to her father. Elise وای تل د خپل پلار ته لیک لیکه. اوکې نو دا یې عادت درلوده یا په هفته کې یو وارې یا هره میاشت یا هره ورځ نو دا یو past habit ده. یا وایو Mr. Ali always sang songs to his classmates. د دې عادت ده تل خپلو کلاسمیټس یا ټولګیوالو ته ښاغلی علي سندرې وایي. ورپسې راځو کوم انډیکیټرونه یا کوم ټایم ایکسپریشنونه په سمپل پاست ټنس کې کارول کیږي لکه موږ وایو لاست نایټ تیره شپه لاست ویک تیره اونۍ یا تیره هفته یا وایم لاست ایئر تیر کال لاست منث تیره میاشت یا وایو لاست ډیز اف د ویک یو د هفتې نوم واخله لکه وایي تیره دوشنبه لاست مانډی تیره چهارشنبه لاست وینزډی نو د هفتې ورځ ورسره لاست به کاروي. یا وایو لاست سیژن تیره دوره لکه یو پروګرام د څو دورې ده وایي تیره دوره کې. نو دا بیا لږ جمله کې فرق لري که نه چې ته څنګه جمله جوړوي چې دغه دلته تیره دوره معنا ورکوي او که وایي آخري دوره ځکه لاست آخري هم معنا ورکوي. لاست سیمسټر تیر سیمستر لاست کورس تیر کورس او یسټرډی او پرون یعنی یسټرډی ته کولی شي له مارنینګ سره وکاروي یسټرډی مارنینګ پرون سهار یسټرډی نون پرون غرمه yesterday afternoon پرون ماسپښین yesterday evening پرون
څه شی ماښام او داسې نور دا ټول انډیکیټرونه دي د سمپل پاست ټنس لپاره. اوس نو راځو اصلي خبرې ته، د ده جوړښت ته راځو، څنګه جملې جوړې کړو. مین سټرکچر ته راځو. مین سټرکچر یا فارمولا نو د ده څه شی ده؟ فارمولا څه شی ده؟ سبجیکټ پلس سیکنډ فارم اف د ورب پلس آبجیکټ اور کمپلیمنٹ او نور ختمه خبره. فقط او یوازې فاعل جمع دوم شکل د فعل، څوم سیکنډ فارم اف د ورب، د فعل دوم حالت. ښه راځئ دا فعل سمپلیفای کړو. سمپلیفیکیشن اف د سبجیکټ افرمټیو سټیټمنټس یا مثبت بیانیې لپاره راځي I, we, you, they, he, she, it د ټولو فاعلي ضمیرونو لپاره. دلته موږ داسې نه وایو چې د سینګولر لپاره دا راځي فرست پرسن سیکنډ پرسن تھرډ پرسن، دا خبرې پکې نشته. د ټولو فاعلي ضمیرونو لپاره به ته دوم شکل یا دوم فارم د فعل کاروي. ښه I worked yesterday ما پرون کار وکړ. She worked yesterday نو دلته داسې نه ده چې she works یا اس یا ایس واخلي. نو د ټولو لپاره به ته یو ډول قانون لري. I worked yesterday she worked yesterday they worked he worked یعنی د I we they he she د ټولو لپاره ته مثال ورکولی شي. ښه د نیګیټیو یا د منفي لپاره، د منفي لپاره I we you they he she it plus did not. وګورئ یعنی دغه د ډو دوم حالت did ده، د ډو دوم حالت څه ده؟ did راغی did. نو ته دلته دوم حالت څنګه کارولی ده؟ د ای ډي په واسطه باندې. که ووایې I work زه کار کوم، د yesterday په ځای وایې every day هره ورځ، دا ساده زمان ده. په تیره زمانه دې څنګه بدل که I worked every day په yesterday بدل صحیح ده. I worked yesterday ما پرون کار وکړ. نو دلته په دې جمله کې ته غواړې دا منفي باندې واړې له did نه کار اخلي او did ته به not ور اضافه کوې، نو دا چی کېږي did not او contraction form didn't ده plus first form of the verb plus object or complement plus full stop. ښه مثال I didn't work yesterday. وګورئ څومره غټ بدلون راغی. کله چې ته په ساده جمله کې افرمیټیو سټیټمنټ کې ته جمله جوړوي نو دوم حالت د فعل د مین ورب راغی. خو که چیرې ته غواړې منفي ته واړې او didn't په د جمله کې راسي، همدغه کفایت کوي، بسنه کوي دغه didn't، نو بیرته دغه دوم حالت به ته لومړي حالت ته راوړي. دا قانون زده کوي ځان سره. یعنی مه وایې چې I didn't worked، نه دا غلط ده. ته باید ووایې I didn't work yesterday she didn't work yesterday. کله چې didn't په جمله کې راځي دوم حالت بیرته لومړي حالت ته اوړي. سوالیه کې did د جملې سر ته راوړه مثبت سوالیه جوړیږي، او که didn't د جملې سر ته راوړې سوالیه د چی کېږي منفي جوړیږي. نو راځئ د مثبت سوالیې مثال هم وګورو. دا سټرکچر ده did plus I we you they he she it plus first form of the verb plus object or complement plus a question mark. Example did I work yesterday آیا ما پرون کار وکړ. ګوره یو سپیسیفیک ټایم ښیي درته او په جمله کې did راغی او تیره زمانه درته بیانوي. نو دلته did she work yesterday. Negative interrogative questions په منفي سوالیه کې نو تاسو له didn't نه کار اخلئ. چې نه didn't plus I we you they he she it یعنې د ټولو فاعلي ضمیرونو لپاره کوم تغییر پکې نه راځي. plus first form of the verb plus object or complement plus a question mark. مثال example didn't I work yesterday آیا ما پرون کار ونه کړ. didn't she work yesterday آیا هغې پرون کار ونه کړ. وګورئ که دا زه تاسو ته وژباړم څومره جالبه معنا لري. ګورئ I worked yesterday ما پرون کار وکړ. I didn't work yesterday ما پرون کار ونه کړ. Did I work yesterday آیا ما پرون کار وکړ. Didn't I work yesterday آیا ما پرون کار ونه کړ یا ونه کړ. نو دا سټرکچر د چی لپاره و د سمپل پاست ټنس د I we they she د ټولو لپاره
او د ټولو لپاره به تاسو دوم حالت کاروئ. خو که چیرې غیر له مثبت بیانیې یا جملې نه تاسو جملې جوړوئ او هلته did یا didn't راځي نو تاسو به لومړی شکل د فعل یا first form of the verb کاروئ. یعنی د هرې جملې لپاره ما بیل سټرکچر تاسو ته لیکلی ده. ښه نو اوس راځو دغه verb forms زده کوو چې دغه فعل کوم څو ډوله ده د شکل یا د څیرې له اړخه. نو دا په دوه ډوله ده. دا یا ریګولیریټي ښیي یا ایریګولیریټي ښیي. ګورئ موږ په ژوند کې هم ځینې خلک لرو، ځینې په اصولو په قوانینو او په رولز باندې برابر خلک دي، موږ وایو چې دا ښه خلک دي یا په پرنسپ برابر دي، او ځینې قانون نه مني نو موږ هغو باندې مختلف منفي نومونه ږدو. نو په فعلونو کې هم یو دغه قاعده لرونکي با قاعده با اصوله فعلونه دي، یو بې اصوله بې قاعده فعلونه دي. اوس یې مطالعه کوو. There are two regular verbs وبخښئ verb forms according to regularity and irregularity. They are two. دا وایي دوه دانې دي. They are two دوه دانې دي. Regular verbs با قاعده فعلونه and irregular verbs او بې قاعده بې اصوله بې قانونه. Number 1 regular verbs با قاعده فعلونه. They are verbs و دا هغه فعلونه دي that have special rules for changing them from one to another tense, like you change them from the simple present tense to the simple past or perfect tenses. Why دا هغه فعلونه چې دوی وایي ځانګړي قوانین لري د دوی د بدلون لپاره چې دوی بدلوي له یو زمان نه بل زمان ته، لکه سمپل پریزنټ ټینس نه تاسو پاست یا پرفیکټ زمانو ته تاسو دا بدلوي چینجوي. نو دا ځان ته قانون لري چې تاسو څه باید وکړئ، دته وایي قانون لرونکي یا ریګولر وربس. ښه کوم اصول دي؟ Number 1 rules. Add ed to the base form of most of the verbs to form the past tense. و د ډیری یا د اکثره د فعلونو لپاره تاسو به ed ور اضافه کوئ او دا به په past tense یا په تیره زمانه باندې بدلیږي. البته موږ پرفیکټ ټینسونه نه دي لوستي، هلته هم عین قانون ده، خو بیا هلته یو حذف و حذف ور اضافه کیږي. مثلا موږ لرو ورک کار کول، تو وایي کار وکړه یا کار مې وکړ که نه، یعنې دا دغه ورکډ نظر په فاعلي ضمیر باندې ژباړل کیږي. که وایي آی ورکډ ما کار وکړ، که وایي شي ورکډ هغې کار وکړ. صحیح ده؟ نو ایډي ور اضافه سوه ورکډ. ورپسې ډیوډ ورکډ یسټرډې. بل قانون لرو، وایي فار verbs ending in a single vowel followed by a single consonant. وایي که چیرې هغه فعلونه چې دا په single vowel باندې ختمیږي، یو واول باندې followed by a single consonant او هغه نه مخکې یو single consonant راغلی وي with stress on the final syllable او په آخري هجا باندې stress یا فشار هم وي که نه، stress یې پروناونس کوو. نو دلته په دې حالت کې double the final consonant، تاسو به آخري consonant به دوه چنده کوئ and add ed to the base form of the verb او هغې نه به وروسته تاسو ed ورکوئ. مثلا stop وګورئ p دلته final syllable stress راځي او p consonant ده. p څه شی ده؟ consonant ده که نه. نو consonant یا بې صدا ده، یو نونه تورو څخه ده، هغه نه مخکې او یا واول راغلی ده. واول کوم تورې دي؟ a e i o u. نو تاسو دلته پی به دوه برابره کوئ، stopped، بیا به ed ور اضافه کوئ. ښه بل مثال the police stopped me on the street last week. وایي پولیس تیره اونۍ زه په سړک ودرولم. راځو مخکې ځو
دوام لري. دریم قانون وای for verbs ending in y preceded by a consonant وای که یو فعل په y باندې ختم شوی وي او تعقیب د چی باندې وي consonant باندې وي. change the y to I y به په I بدلوي and add ed to the base form of the verb او ed به ور اضافه کوي د base form یا اساسی فعل ته. مثلا try ته وګورئ په y باندې ختم ده خو مخکې له y نه consonant یا r راغلی ده نو دلته موږ y په I بدلوو او ed ور یا اضافه کوو. tried. مثلا example my son tried to buy a new smartphone last night وای زوی می کوښښ وکړ یا کوشش وکړ تیر شپه یو نوی سمارت فون یا زیرک لرونکی ټلیفون واخلي یعنی دغه ټچ موبایل واخلي. نو څلورم قانون بیا دا رقم نه ده فرق لري. دلته وای for verbs ending in y د هغه فعلونو لپاره چې په y ختم دي مخکې له هغه نه کانسوننټ نه ده راغلی. دلته وای preceded by a vowel واول راغلی. څه ده vowel یعنی I راغلی یو دانه یو د دغه حرفونو ده. نو دلته موږ y په I نه بدلو simply add ed to the base form of the verb ډېر په ساده توګه باندې صرف ed به ور اضافه کوئ لکه stayed تاسو به y په I نه بدلوئ ځکه مخکې له هغه نه vowel letter راغلی. The teachers مثال ده the teachers stayed at home last Friday تیره جمعه ښوونکي په کور کې پاتې شول. پنځم for verbs ending in e simply add d to the base form of the verb او هغه فعلونه چې دا په ای باندې ختمیږي ځینې فعلونه دي په ای باندې ختمیږي نو هغه ته ed مه ورکوئ یوازې به تاسو d ور اضافه کوئ لکه tasted. Example the cook tasted the soup 2 minutes ago وای 2 دقیقې مخکې پخونکي یا اشپز پخلی کوونکي د سوپ یا د شوربا خوند وڅکه. Note the second and third forms of the regular verbs are always the same. که چیرې موږ perfect tense ته ځو تاسو په نورو درسو کې perfect tense نه لولئ نو دا اوس ځان پوه کړئ چې دوم او دریم حالت دی باقاعده یا regular verbs تل یو شانته وي. اوس نو ادامه ورکوو او irregular verbs ته راځو. دلته لیکلي وای it is to say that irregular verbs do not follow the above rules و دا باید وایم چې بې قاعده و بې قانونه فعلونه پورتني قوانین نه مني نه پیروي کوي and have unique forms in the past tense او په تیره زمانه کې ځان ته ځانګړي شکلونه یا څیرې لري بیل څیرې لري خو ځینې کټګوریانې مې بیا ورته جوړې کړي. So you have to memorize all of them with their second and third forms. نو له دوام و دریم فورمونو سره یا شکلونو سره تاسو باید ټول میمورایز کړئ. ګورئ ګرانو زده کوونکو تاسو تل دا په یاد ولرئ تر څو تاسو مکمل لستونه د regular verbs او irregular verbs تاسو ډاونلوډ نه کړئ تاسو دا فعلونو کې تاسو هیڅ توپیر نشئ کولی. تاسو به تل پریکټس کوئ practice until you are perfect تر څو چې تاسو پرفیکټ سئ نو پریکټس ته ډېر زیات ضرورت ده. ښه categories of irregular verbs ځینې دلته طبقې بندیانې مې کړي دي کټګوریانې مې د بې قاعده فعلونو لپاره جوړې کړي دي او دا په 4 ډول دي. وګورئ 4 ډوله دي. A there are some irregular verbs that all forms are different from the base form و ځینې بې قانونه فعلونه دي چې ټول شکلونه یې له بیس فارم یا لومړي قاعدې شکل سره فرق کوي. مثلا موږ لرو spoken وګورئ speak له spoke سره فرق کوي او دا له spoken سره 3 وړه توپیر لري. B there are some irregular verbs in which the second and third forms are the same. ځینې بیا
بې قاعده فعلونه دي چې د دوی دغه third او first وګورئ second and third form دوام او دریم یو ډول دي یعنی first سره فرق لري په first form کې یا base form کې وګورئ buy اخیستل bought جی silent ده اور پسې there are some irregular verbs ځینې بې قاعده فعلونه دي in which the first and third forms are the same ویسې لومړی او دریم شکل یو ډول ده مثلا come came come وګورئ د come یا راتلل came راغه یا راغله یا راغلم یا راغلل کنه نظر په فاعلي ضمیر فرق کوي ژباړئ او کم له have has سره کارول کېږي د دریم شکلونه ټول have has سره یعنی have come یا has come راغلی و یا راغلی و یا راغلی وم نو وګورئ لومړی او آخري یو ډول ده یو رقم ده خو منځنی فعل پکې یا دوم توپیر لري D there are some irregular verbs وای ځینې بې قاعده فعلونه دي that all forms are the same as the base form ټولې و یو شانته دي یو رقم دي لکه لومړی شکل لکه cat read خو صرف په ځینو کې دغه تلفظ یا غږ توپیر لري لکه ته کله وایې چې read لوستل وایې زه کتاب لولم I read the book او که ته وایې ما کتاب ولوسته I read the book صحیح ده بیخي زه ټایم ایکسپریشن هم نه کاروئ نو read دوم حالت read او دریم هم read لوستل کېږي I have read the book she has read the book راځو ډیاګرام ته په خط کې ګورو په سمپل پریزنټ ټنس کې مې دا مې ګرچې ویلی و بیا هم وایم په ډیاګرام کې که دا خط موږ په نظر کې ونیسو او ووایو یو عمل دلته روان ده صحیح ده نو کوم عمل دغه اکس تاسو ګورئ دلته یو عمل په تیره زمانه کې شروع سوی او ختم سوی ده او ټایم هم کلیر ده یا یو ثانیه مخکې ده یا یوه دقیقه مخکې ده یا یو هفته یو کال یو میاشت 10 کاله 100 کاله یو ډیټ یو تاریخ لري نو دا سمپل پاست ټنس ده نو ما معلومات مې لاند د سمپل پاست ټنس په هکله درک کړل کوشش وکړئ ځان سره پریکټس ډیر وکړئ ښې چارې ښه وخت الله مو مل السلام علیکم ورحمت الله